مرګرو خلونو نه خبرې مکړې د احتجاج چې کوم دی هم د دې غریب عوامو اواز دی دلته دا اوړو باره کې زمونږ چې کومه مینې شو دا اوړو دا دویمه د بجلی ده ایسی سیب سره پرون زمونږ د ټول ټیم د چیرمینانو صاحبانو مزا خبرې وشولې ایسی سیب کې یو خپل کبر یو غرور یو تکبر دی هغه کې هغه مونږ له هېڅ ریسپانس رانه کړو مونږ ورته وویل چې مونږ په دې مه مجبوره وو چې سبا مونږ دلته بیا احتجاج وکړو مونږ بیا په دې مه مجبوره وو چې مونږ بیا دا ټول هلته په چار پاتې زو دا پل دلته بیا بند کړو چې مکمل په یجا مرتالي نو انشاءالله مونږ اوس هم په دې پیاور کې نیو چې مونږ د غریب عوامو له تکلیف ورکړو دا عوام ټول زمونږ نه دي زمونږ رڼه خویندې دي څوک به هسپتال ته ځي خو هم د دې عوامو دپاره مونږ راوتي وو د دې عوامو د آواز دپاره مونږ راوتي وو د عوامو د آواز اوچتو د غریب سړي اوا دا کوټه چې څونه اوسه پورې 5000 توړې به دلته راتلې اوس 3000 هم نشته ویسی په سطح باندې به 120-130 راتلې اوس 60-70 دي مونږ ته هلته 200 کسان ودرېږي همدا غریبانان کورونو کې ته راځي حجرو ته راځي زنانه راځي مونږ دې غریبانانو له څه ورکړو دی په خپله منمانۍ باندې د کوټې کړي دي اضافي پوینټونه یې پکې کړي دي هغه وړو چېرته ځي مونږ دا غوښتنه کوو چې دا پوینټونه 32 ویسی ګانې دي هر ویسی ته دې خپله خور کې د پاپولیشن په لحاظ سره چې څونه آبادي ده هغه هم رابادی په دغه باندې نسبت باندې د هر ویسی له خپله خور کې بس چیرمینان پیشه وکړو سیکرټریان پیشه وکړو کونسلران پیشه ممبران پیشه هغې ته غریب هم معلوم دی وته ناچار هم معلوم دی وته مالدار هم معلوم دی زنانه به نه پازابېږي بازار ته دې وړه ورکړي دي په بازار ته زما د کلو نه چې زنانه راځي 100 روپۍ خو د هغې کړی هم لګي سار چې مونځو کې په قطار کې ولاړې وي هلته بې عزتي هم کېږي نو په کلي کې په خپله محله کې چې ورته میلو شي نو ښه خبره نه ده کومه کوټه چې مونږ ته بټګرام لکه ټولو ویلج کونسلو کې یونی کونسلو کې میلاوې ده نو هغه 45-46 ترولې به میلاوې دي هغه یې را کمې کړې هغه 30 ترولو ته رالې نو مونږ دا خواست کوو ایسی صاحب شپه در چې کوم دی دا هغه رویه ډېره غلطه ده چې څوک هم هغه له ورځي نو کو مشر ورځي او کو ناظم ورځي او کو ارث څوک ورځي نو هغه دونه تکبر کې ورسره خبرې کوي یا تکبر یې دی نو دله خو چېرته اسلام آباد کې کورسی په کار ده ځکه چې دا عوامو سره دې ډیل نه شي کولی او دې پخلا کولی نه شي او دې سره کېناستل نه کوي نو داسې ایسی زمونږ نه دی په کار شب قدر کې مونږ ډی سي صاحب ته هم دا مدغه کوو چې دا ټول څونه عوام دي د شب قدر دا د ایسی نه محرومه دي او د ایسی د لاسه ډېر خراب دي نو زه خواست کوم انتظامیه ته ټولو ته چې زمونږ رونه دي او مونږ چاله تکلیف نه ورکو دا خلک چې مونږ روغ کې دي دا دی راغلی دي مجبور شو د مجبورې د وجې روتی دي بل شپ قدر کې چې څونه کوټې تقسیمي کې پر بازار کې ډېرې تقسیمي کې کلو کې کلو لنه ورکي نو لهذا دا روجه را روانه ده 15 میټینګ موکړل مونږ ایسی له ورلو ایسی په لیست کې سرکاري لیست کې نمونه یو دي دوه له شناتي کارډونه ورکړي خپل کسان زموږ په بټاګرام کې سرکاري کښ د فوټ کښ دی هم دې ایسی والا کوټه ورکړې ده هغه روړي هغه وړي پته نه لګي چې کوم خېوړي نو مونږ دا خواست کوو چې داسې شپ قدر کې دا ایسی زمونږ نه دی پکار او ڈی سی صاحب تن دا مطالبه کو چې دلته مسلې جوړي چې څوک ورځي تکبر خبرې لوی خبرې نو دا چې دې باندې خو نه چلیږي سیستم نو مونږ دا خواست کو چې دا ایسی مونږ له شپ قدر کې نه دی پکار هزار ګرم دی او ګرانی ډیر ورسته ورځ او تیزی سره روانه په دغه لړ کې د ویل چیرمینان چې کوم دا غي خپل سترګل باوجود دا وړو دا کوټه منظور کې او دا شیخ خپل خپل کلو ته ورسو ډیر ټیک ټاک نظام روانو هر خلکو ته خپل خپل کورونو کې دغه وړو ملاویدل او دا غي باوجود اوس دلته کې دا ایسی ناس ته ورسته ورده دا وړو نه وړو کمی تیلې کمی زموږ دغه خواست دغه اعلی چارواکو نه چې دا ایسی زر تر زر بدل کړي شي ځکه چې دې خو نه چا سره خبره کوي نه پکې دا مشر عزت شته نه پکې دا سیاسي سړی قدر شته چې دې دې زر تر زر بدل کړي شي او دا وړو چې دې دا نور زیات کړي شي ډیر یو ټیک ټاک نظام روان دی غریب خلک ته چې یو سړی بازار ته وړو پسې راځي د 200 تر وړو پسې نو 300 روپۍ دغه په کرایه باندې لګي نو زموږ دغه مطالبه ده چې دا ایسی دې زر تر زر بدل کړي شي او دا کومه کوټه دا نور هم زیات کړي شي او چې دا نظام هم دغه رنگ ټیک ټاک بحال رواني مهرباني کی قبر دې مذاکرات نه راځي خو تر کومه پورې دا مسله زم دلته دې نه راغلي مونږ به دا روډ ان شاء الله دلته بندي د احتجاج به جاری وي ان شاء الله ور نو دا کم لوکل ګورنمنت دا کم چیرمینان حضرات نو کم دا سیستم نو برابر شوی دا وړو بیا هم تقسیمېدل اوس الحمدلله برابر شو سره پاسه تقریبا یو کال شو اوس هم دا سیستم چلیږي عوامو ته چې کوم دی هغه ریدي ته خیر لږ شاندې سوجو کې داسې سو مکمل دا وړو ورکو الحمدلله زموږ پر هغه تاګه دو سره هغه محنت سره هغه خواره سره څومره چیرمینان حضرات دا د یو پټه نه دی الحمدلله دا هر پټه چې کوم دی موږ سره ملګری پدې کې چې کوم دی شریکت کړي ټول چار مینان حضرات راغلي دلته چې کوم دی موږ سره دی کې شریک دي دا غوړ چې کوم دی موږ را پیدا کړل هغه کې چې کوم دی 32 کوټه هغه نوم زنا خپل مخ 32 کوټه چې کوم دی دا یو کس کړي دي سوال سوا چې کوم دی اوړه دا تیلې دا بیگ دا چې کوم دی هغه وړل نو موږ چې کوم دی عوام ته دلته نه ملاوېدل موږ دا غیره پاره تا ګډو کو کوشش وکړو
مهنت هم وکړه الحمدلله هغه چیز مونږ را برسېره کړ مخامخ هم کړه ښکاره هم کړو دې سره بله چاره نه وه بله لاره نه وه الحمدلله مونږ پوینټونه چې کوم دي هغه مختص کړه مقرر کړل ای سي صاحب مونږ سره په دې کې چې کوم دي مرسته کړې ده دا څه پوینټونه چې کوم دي هغه مونږ له مقرر کړل په دې کلو کې کلو تسیس چې کوم دي کله را منتقل شو کله را ترانسفر شو زموږ چیرمین حضرت دا کلی دا عوام چې کوم دي روتي خیر د دینه دي سروېو کې دي نه دي پښتنو کې آیا دوی تر دوی حق هلته په اسانتیا سره ملاویږي که نه ملاویږي دی به چې کوم دي د دې فیصله ته خپل وکړي باقي چې کوم دي زموږ د ډیلرانو مسله دا ډیلران چې کوم دي هغې په دې باندې قابض شوي دي کوم چې عوام غریبانان ورله ورشي هغې له هغې حق نه ورکړی کېږي که زنانه دي زموږ خویندې میاندې دي هغې غریبانان چې کوم دي په قطار کې ولاړ دي نو هغې ته هم چې کوم دي مشکلات دي تکلیف دي مونږ د ای سي له سجیشن ورکړه مشوره هم وله ورکړله چې ته راده د کوم د ډیلران دي هغه هم زموږ رونه دي خیر دي هغې له خپله کوټه ورکړه چې کوم باقي پاتې شو دا ته برای کرم چې کوم دي دا ډیوایډ کا کوم بتی وی سي دي زموږ په تحصیل شبکه در کې دا چې کوم دي هغې ته تقسیم کړه چې د اوړو د فراهمي چې کوم دي د خیره سره روژه را روانه چې دا د عوام الناسو ده چې کوم دي په اسانتیا سره چې کوم دي دا میلو شي مونږ هغه ته بار بار ریکویسټ وکړه بار بار ریکویسټ وکړه خو مونږ مجبور هم په دغه باندې شو چې هغه خبرې اورېدو ته تیار نه دي اوس یې د عوامو عدالت ته مونږ چې کوم دي روغ کړه دې به اوس راځي مونږ مخامخا به اوس به دې خبرې ته هم کښېني د هغه ته به هم کښېني سوال به هم کوي زاري به هم کوي نو چې د هغې نه مخکې دي چې کوم دي دا کړې وې کښېني نو ښه به نه وه ټول عوام روتی دي او دا عوام چې روتی دي دا د ایس سي په خپله مجبوره کړل دا کورسۍ چې کومه ده دا ډېره معززه کورسۍ ده خو په دې باندې معزز سړی په کار دی هغه سړی په کار دی چې هغه عوامو سره ډیلنګ راولي عوامو سره مطلب عوام یو پریسټیج کې عوامو ته چې کوم دی یو ښه سجیشن ورکړي یو ښه رولز هغې لپاره مهیا کړي دې چې کوم دی ورځ تر ورځه مسئلې زیاتوي ورځ تر ورځه مسئلې سیوا کوي دې د مسلو خلکولو لپاره نه راغلی دې د مسلو زیاتولو لپاره راغلی زموږ مطالبه دا ده چې دا ایس سي دینه لري کې اوس هم چې کوم دی 160 بورې ډیری بیس باندې چې کوم دی د پاتې کېږي په ملیونو کې 160 بورې د دې ټول ارث نه علاوه د پاتې کېږي دا په ثبوت په ریکارډ شته دي نو دا چېرته ځي آخر دا چېرته ځي دا اوړه چېرته ځي دا خو دې عوامو له نه ځي دا خو دې عوامو ته نه تقسیمېږي چی 6000 تقریبا 5000 تیلې دي 5000 تیلې چې کوم دي دا دا خپل لري دا دې شپقدر ته راځي ټولې دا شپقدر به ټول سیراب شي خو دلته نه راځي دا دا ایسی چې کوم دي پته لګي دي کم تر ته دا غوړي ته تاسو کو د دې لیک شاندې خبرو کې اکاونټ ته لاړ شي اکاونټ ته دې ګیټ نه لگا غړ وړې دا وړو کوم دا وړې چې کوم دي نو خړې پراتې دي خړې پراتې دي او په 900 په 1000 مې تیرې خرځيږي دلته چې کوم دي ما ته په 350 مې زما خپل حق ته او ما ته نه ملاويږي صرف هم زمو ورونه دي خو هغه د خپل د خپل کوټې د خپل تحصیل دي زمونږ د خپل تحصیل دي زمو خپل تحصیل کې مله پکار دادي چې مطلب د خپل تحصیل کې د وړو تقسیم شي د وړو دي او بره مې تقسیمېږي نور دي کې تقسیمېږي او نور او 5000 سره لګبګ تیلې دي دا داخله لري او دي دا 5000 بيخي نشته په دې شپه کې دا 5000 نه تقسیمېږي